بسم الله الرحمن الرحیم د شرق ګلوبل تلویزیون ډیر قدر منو لیدون کاردون کا السلام علیکم په دې هله جوړ جوړ خوشاله سو کال اوسه د نن خبرو خبرونه لو په خبرونه کې ارتزه مارشال حلیم علیکم دوستان بیا هڅه کو پوسنه خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث وکړ البته غد دوهید تړون درې مکلی زده نن تقریبا درې کال وړاندې د لسوتنې وکال د کاپیا د هود میش په لسمه نیټه د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ په دوه کې تړون لاسلیک شو دغه تاریخي تړون د دې بایسو چې بل اخره د ناتو په شمول امریکا متحدین افغانستان ترکی او افغانستان کې واګي اسلامي امارت پلاس کې وخلی په دغه درې کالو کې چې دغه تړون لاسلیک شي په دغه بس خو چې افغانان ستر لاس کړ او څومره لاس اور کړ کوم داسي مسایل شو باید په دغه تړون کې ځای پیدا شوی او څه د دې بای سوچ لام اسلامي امارت د نړۍ سره سپټه امارت نه خپل کړی په دغه مسایل بس کو بس کې سره ډیر درنو قدرمن شرون کې مل منځري او خغله استاد راز محمد فیضی او استاد وفی الله خلدور د سیمه شو سیمه شکرش تاسو سره بلګ استاد غوړم تاسو رباسولر او ساس نظر د غټړوند افغانان لپاره څومره مهم درې کال وړاندې د یو زبرځواک سره د یو ډلې په توګه اسلامي امارت تړون لاسلیک د غټړوند افغانان لپاره څومره مهم بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته درون ملمت او د شرق ګلوبل تلویزیون ټول لیدونکو ته وړاندې کوم دا تړون لکه د ډیرو پخوانیو تړونو په څیر باندې چې هم د ستړون لاسلیک شوی خدا تړون د افغانستان د خلکو لپاره ډیر اړین تړون ځکه په افغانستان باندې 500 هیوادونو يرغل کړي او امریکا یې په راس کې و حتی کله چې امریکا افغانستان ته راغله او تیر اسلامي امارت نظام یې ړنګ کړ نو خلکو دا تصور نه کوه چې ګویا بیا به طالبان په افغانستان باندې واکمن شي یا به امریکایان د افغانستان څخه ووځي خو کله چې دوی ښکرونه دلته پسې کار په کار شلو دلته دوی کوخه خو چې د اسلامي امارات مجاهدین وزپی شهیدانی کی بمباری کی څومره توان چې دوی په وجود کې و دغه ټول دوی هسه وکړي خپل هغه تخنیک او خپل وسلې په افغانستان کې اند بمون تر مور پورې واز مایلو خو پایلې د دوی منفی وي امریکا هم په دې فکر کې شو چې نور په افغانستان کې دغه شل کاله چې موږ دلته اتلس کاله اوولس کاله چې په هغه وخت کې چې دوی دا تړون لاسلیک کوو تر اته نوي کال پورې چې دلته به جګړې موږ دپاره مثبتې پایلې ونه لري ځکه دلته په میلیونو ډالر د ورځې مصرفېدل او فکر کوم چې امریکا او نور ملګري هیوادونه چې د دوی سره مرستې کولې هغوی هم د دې د مصارفو د توان نه عاجز پاتې شوي وو د دوی لپاره بله ګزینه نه وه یوازنۍ ګزینه او یوازنۍ لار چې د امریکې دپاره او د دوی د متحدینو لپاره موجوده وه هغه همدا وه چې دوی باید د افغانستان اسلامي امارت سره نیغ په نیغه کښېني حتی دوی خو په 2010 کالونو کې دوی حتی دا تصور نه کوه چې دوی به ګویا د افغانستان اسلامي امارت سره د مستر شاکینی او دوی سره به خبرې وکړي ډېرې خبرې دوی ردولې په رسنیو کې خبرونه چې موږ کله اورېدل دوی نه غوښتل چې د افغانستان اسلامي امارت سره حتی یو قدم هم اوچت کړي خو کله چې دوی پوه شول چې د دوی نوره بله لار نشته ده یوازنۍ لار چې دوی دپاره پاتې ده هغه د مسالمت امیزه وتل دي د دوی او دوی باید یو توافق لاسلیک کړي تر څو پورې د دې توافق پر پایله کې دوی د افغانستان څخه ووځي هماغه و چې په 1990 کال د هود پر لسم باندې دوی په قطر کې خبرې پیل کړلې او دغه خبرې سره د دې چې په لومړیو کې خلکو تصور کوو چې امریکایان به ونه وځي ډېریو شنونکو ډېریو امریکایي پوځیانو دا تصور کوو چې دوی به د افغانستان نه ونه وځي خو الحمدلله چې د دغه توافق په پایله کې چې کله دوی ورځ تر بلې دوی ماتې خوړل او دوی ته درانه مالي او ځاني تاوانونه رسېدل او دوی دغه مالي او ځاني تاوانونه نه شو زغملی د دوی بله لار نه وه او دوی د همدغه توافق په اساس باندې چې کله په دوحه کې دغه خبرې دوی پیل کړې د همدې توافق په اساس باندې هغه ده چې په 2021 کال کې لاګس پر 15 باندې دوی افغانستان ترک کړ او افغانستان نه ووتل زما په آن باندې دا د افغانستان د خلکو لپاره ډیره یو تاریخي لاسته راوړنه وه ځکه چې د نړیوال زبرځواک سره او د هغوی سره ناټو او اروپا چې ټول
د نړۍ پوځي قوت د دوی پلاس کې او تخنیک د دوی پلاس کې او وسلې د دوی پلاس کې وي، پیسې د دوی پلاس کې وي، او داسې یو عاجز د مدرسې طالبان چڼي چې دوی حتی د دې فکر نه کوو چې دوی به حتی دوی سره یو توافق وکړي، د دوی پر موټو باندې او د دغه طالبانو پر وینو باندې او په غوښو باندې د قربانیو په پایله کې دوی دې ته مجبور شول چې دغه توافق بالاخره لاسلیک کړي. استاد محترم، سره دې چې تاسې په نظامي اړخ باندې بحث وکړو چې تقریبا شل کاله مسلسل اسلامي امارت امریکا په شمول ناټو سره مبارزه وکړه، بالاخره رنګ یې راوړو، د نظامي مبارزې سره سره خپل سیاسي ډیالوګ څومره ارزښتمن و په دغه یو نیم کال کې چې اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د بحث پای شو، بالاخره امریکا دې ته وادار شو چې افغانستان نه ووځي؟ کله چې د افغانستان اسلامي امارت سره خبرې پیل شوې په دیارلس او فکر کوم چې اته نوي کالو، موږ هم دغه سټډیو ته راغلي وو. د خبرو د پیل نه زه تاسو سره ټلویزیون سره رابطه لرم او دلته موږ راغلي وو، حتی 2018 ولسم کال نه راپدې خو زه تاسو سره د ماغې وخت نه رابطه هم لرم. ډېرو خلکو دا نه انګېرله چې ګویا دوی به د اسلامي امارت سره داسې یو توافق ته ورسېږي یا به د اسلامي امارت سره خبرو ته کښېني، خو د همدې میز تر شا باندې ما وویل چې دا د افغانستان د اسلامي امارت د بریالیتوب لومړی قدم دی، ځکه هغه ځواکونو چې هغوی نه غوښتل حتی دوی سره وګوري، حتی د دوی ځینې اشخاص او افراد چې د اسلامي امارت برجسته غړي وو د دوی سره په بهرنیو هیوادونو کې باید وګوري یا په قطر کې سره وګوري، دوی اجتناب کوو د دوی د لیدونو نه حتی نه غوښتل چې د دوی سره لیده کاته وکړي، خو دا د اسلامي امارت لپاره د بریالیتوب لومړی قدم، کله چې خبرې دوی پیل کړې دا لومړی قدم د اسلامي امارت لپاره وګرځېده. هماغه وخت ما هم دا خبره کړې وه چې انشاءالله تعالی دغه خبرې به رنګ راوړي او رنګ یې راوړه. هماغه درې کاله د مخه چې موږ وویل چې خبرې به رنګ راوړي، او کال لا تیر نه و چې یو کال او څو میاشتې، یو کال او دوه میاشتې درې میاشتې به کېږي، اتلس میاشتې اسلامي امارت د واکمنۍ وشولې، همدومره د 15-16 میاشتو په تیرېدو سره رنګ یې راوړه او اخر بالاخره امریکایان ووتل. د نړیوال پرستیج د طالبان د نړیوال پرستیج لپاره هم دا بې ارزښته نه و. کله چې دوی د دوهې توافقات په دوحه کې دوی لیده کاته وکړو خبرې پیل کړې، ډېرو هیوادونو دلچسپي دا وښوده چې د اسلامي امارت سره په پټه ښکاره سره د دوی سره وګوري او د دوی سره یو تفاهم ته ورسیږي. هماغه و چې د افغانستان اسلامي امارت ډیپلوماتیکې هلې ځلې او تعامل چې د نړیوالو سره تشویشونه و، هغوی دا انګېرله چې اسلامي امارت دا یو د امریکا لخوا چې ویل شوي چې دا یو تروریستي ډله ده او هلته په همدې ځینې کسانو باندې دوی بندیزونه لګولي وو، د هماغه کسانو چې دوی په بندیزونه لګولي وو دې ته اړ شول چې دوی د مذاکرې او مفاهمې لار غوره کړي. نور هیوادونو هم لیواله شول چې د افغانستان اسلامي امارت له چارواکو سره وګوري او د هغوی تشویشونه رفع کړي. الحمدلله هغه هیوادونو سره چې ډېری هیوادونو سره چې د دې تشویشو چې کله به اسلامي امارات یا طالبان دلته واکمن کېږي، نه یوازې دا چې افغانانو ته به خطر موجود وي بلکې نړیوال ته به خطر موجود وي، خو الحمدلله د دوهې په توافقات کې هم دا ورته وویل شول چې د افغانستان اسلامي امارت له لورې به نه به امریکې ته او نه به ګاونډۍ هیوادونو ته او نه به د نړۍ نورو هیوادونو ته کوم ضرر پېښ شي، د افغانستان له طریقه به هیڅ هیواد ته ضرر پېښ نه شي. خو لکه دا اوس چې په دې اتلس میاشتو کې دا ثابته کړه چې د نړۍ هیڅ هیواد ته هیڅوک د افغانستان د خاورې نه نه تللی دی او نه هلته کوم تروریستي عمل ترسره شوی دی او نه هلته کوم بل داسې کړنه شوې ده چې د افغانستان اسلامي امارت باندې تور ولګېږي. الحمدلله دا کار هم ونه شو او نړیوال ته دا ثابته کړه چې دا نه یوازې دا چې دوی چې کله په خبرونو کې وایي چې دا یو ډله ده یا ګروپ دی، دا ډله نه بلکې دا یو د افغانستان د تودو هغه د خلکو هغه وارثین دي چې اوس یې په رښتینی سره د افغانستان اسلامي امارت واک لاسته راوړی دی او د افغانستان د ټولو خلکو په چوپړ کې دی. خیر خالص تاسو راځم، د دغه تړون برجسته ټکي څه و چې بالاخره اسلامي امارت په دې بریالی کېږي چې
د ټول هیواد ته واګي پلاس کې واخلي او نړیوال امریکا او ناټو په شمول هغه څوک چې افغانستان کې مشتي هغوی افغانستان ترکي او افغانستان نه ووځي. الحمدلله الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد عالم صاحب تاسو قدرمن استاد د شر ګلوبل تلویزیون ټول درنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حلیم صاحب په لومړي قدم کې د افغانستان معزز مجاهد ملت ته د دغه ستري بریا او تاریخي ورځې مبارکي او تبریکي وایم. الله جل جلاله دې وکړي چې زموږ په آینده ژوند کې او د افغانستان په راتلونکو وختونو کې هم موږ د بریا او د نیکمرغۍ او د دغسې تاریخي ورځو شاهدان اوسو. حلیم صاحب محترمه، دغه توافق چې په 9 د فبروري چې مطابق یې لسم د هود ده دیارلس سوه اته نوي کال د امریکا او د افغانستان د اسلامي امارت د چارواکو لخوا په دوحه کې لاسلیک شو. البته په هغه وخت کې اسلامي امارت قدرت کې نه و، د یوې ډلې په توګه د یوې نظامي ډلې یعنی وسله والې ډلې په توګه په افغانستان کې د امریکا او د ناټو د ځواکونو خلاف دلته خپله جګړه کوله. دغه تړون د امریکا د امریکانو په وړاندې د طالبانو جګړې ته یو نړیوال مشروعیت ورکړ. نو معنا دا چې هغه خلک چې 2000 کال کې دوی زندانونو ته واچول، هغه چې دوی ورباندې نور وطنونه ډک کړل، هغه چې دوی له کور او کلي څخه راوویستل او په ډېره بېرحمانۍ یې ووژل، نو دوی کورونه یې لوټ کړه، د دوی مال او دولت یې چور کړه. د هغسې خلکو سره دوی بیا 13 کاله وروسته مجبورېږي چې مذاکرات ته کینی او بالاخره دوی یو توافق ته سره ورسیږي. اما دغه هڅه چې امریکایانو په 2013 کال کې په نومبر کې د طالبانو سره خبرو ته کینسل، دا په 2001 کال کې د طالبانو وړاندیز امریکایانو ته د سولې د تفاهم و او هغه د مذاکراتو، خو له بده بخته چې هغه وخت کې د امریکا په غرور ګزار شوی و او امریکا دا ځان ته یو شرم ګاڼه چې څنګه د یو کمزوري هیواد سره چې هغه افغانستان دی یو دغسې یو دولت چې د ساحل په غاړه ولاړ دی، د هغه سره دوی مذاکرات او خبرو ته کینی. بالاخره دغه توافق د لاسلیک دپاره برابر شو. دغه لسم د هود یو تاریخي ورځې په توګه په دوحه کې د نړۍ د ډیرو هیوادونو بین المللي سازمانونو د استازو په شتون کې د طالبانو او د امریکانو ترمنځ لاسلیک شو. عمده ټکی یو دا و چې په 14 میاشتو کې به د امریکا ټول قواوې د افغانستان څخه ووځي او افغانستان به خالي کوي. بل مهم برخه د دې هغه امریکا ته تضمین او ضمانت ورکول چې د افغانستان خاوره به بیا د دهشتګرو تروریستانو په ټنځای نه اوسي. د امریکا او د امریکا چې کوم ملګري دي هغوی ته به د افغانستان نه خطر نه وي. بله مهمه موضوع دلته د بین الافغاني مذاکراتو ده چې د دې په اساس به بین الافغاني مذاکرات کیږي او د دې مذاکراتو په نتیجه کې به یو بل نظام د افغانانو په خوښه رامنځته کیږي چې داسې یو نظام چې هغه افغانانو نړیوالو ته د منلو وړ اوسي او طالبان به د هغه وخت د جمهوریت د حکومت سره مذاکراتو ته کینی او دغه مذاکرات به چې دی د یوې پایلې ته رسیږي چې کله د دوی دواړو ترمنځ توافق وشو او په یو نظام باندې سره صلاح شو، نو امریکایان به دغه حکومت بیا په رسمیت پیژني او څنګه تعاملات چې د جمهوریت سره د نړۍ نورو هیوادونو او بین المللي سازمانونو کولو دا به ورسره په خپل حال پاتې وي. خو په دغه تړون ته د هماغه لومړۍ ورځو څخه دواړه طرفونه د عملي کولو په ډګر کې یو څه د شک په سترګې کتل، په یو بل باندې هغسې باور چې درلودلی وای نه و، ولې ځینې تخلفات ځینې سرغړونې د باورۍ دلایل څه و؟ خالد صاحب، ستاسو له نظره په هغه وخت کې تقریبا تاسو ورته اشاره وکړه، اسلامي امارت یو ډلې په توګه او د امریکا د یو زبرځا قوت سره دومره لوی تړون لاسلیک، بیا هم هغه د بېباورۍ اساسي عوامل څه و؟ ګورې، داسې و چې دغه دواړه ډلې مخالفې ډلې وي او یو د بل په وړاندې باندې قریب 13 کاله یو بل ته سنګر نیولی او یو بل کې وژنې کړې وي، یو بل باندې د توپو د راکټو د بل سره سوار کړي نه و. نو طبعا د دوو نظامي ډلو ترمنځ هغه باور په ډېرې سختۍ منځ سره ځي. خو د دغه تړون له مخې چې دا امریکایان مجبور وو چې افغانستان پرېږدي او له افغانستان څخه ولاړ شي، نو دوی هغه عملي کړه. مګر بیا هم یو څه سرغړونه وکړه، 4 میاشتې نور هم هغه د خپل تګ
او د پاتې کېدو دپاره غوښتنه له طالبانو وکړه، خو مګر هغه څلور میاشتې وروسته بیا هم امریکایان مجبور شول چې افغانستان پرېږدي. د بې باورۍ بل لامل دا و چې حاکم نظام په هغه وخت کې چې په افغانستان کې جمهوریت و، دوی ځینې کړنې د حکومت او د حکومتي چارواکو هغه دا وي چې طالبان یې په شک کې اچول چې وروسته به د امریکایي ځواکونو د وتلو څخه بیا د دې نظام سره دوی، دا یو ښکاره خبره وه چې د دوی ترمنځ تفاهم او مذاکره ډیره سخته راتلله. نو دوی په دې فکر کې وو چې که چېرته امریکایان د افغانستان څخه ووځي او د جمهوریت مشران د دوی سره خبرو مذاکراتو کې نتیجې ته ونه رسېږي، نو په افغانستان کې به یو داخلي کورنۍ جګړه پیل شي. دا هم یو ډار و، یوه ویره وه. دلته یو بحث بیا هم په ځای پرېږدو. هغه دا چې خالد صاحب د بې باورۍ خبره تاسو وکړه، تازه نن د پارک د ښاغلي ملا عبدالغني برادر په مشرۍ مراسم ترسره شول د دغه ورځ د لمانځنې په موخه. په عین وخت کې ښاغلي غني انتقاد کړی چې امریکا په خپل هغه تړون کې چې موږ سره کړی و پاتې راغلې ده او ژمنه پاتې شوې نه ده. په عین وخت کې امریکا دائماً دغسې اشاره کوي چې اسلامي امارت په هغه تړون کې چې هغوی سره کړی هغوی پاتې راغلي. ستاسې برداشت دی په دغه برخه کې چې هغه موارد چې مثلا دواړو خواوو تړون کړی او رسنۍ ته پواکې ورکړ شوي دي، کوم اړخ تر کومه حده پورې دغه تړون ته ژمن پاتې شوی دی؟ ګوره، هغه څه چې د تړون علني شوي دي او موږ او تاسې او د افغانستان ملت ترې خبر دی، په هغه کې طبعاً سرغړونې د دواړو طرفونو څخه شوي دي. مثلا د بین الافغاني مذاکراتو بې نتیجې پای ته رسېدل، اما دې کې د طالبان مسؤلیت دا و چې باید په هر ډول وي هغه نظام چې دلته په افغانستان واکمن و د هغوی سره تفاهم ته رسېدلی وی. په مقابل کې د امریکایانو مسؤلیت دا و چې هغه رژیم چې دلته واکمن و نو هغه د امریکا د سیاسي او نظامي ملاتړ څخه برخمن و. دوی باید هغه د هغه رژیم مشران د طالبانو سره مذاکراتو ته کینولی وی او بیا یو تفاهم ته سره رسولی وی. بل دا هغه چې دی انتقاد چې په دغه تړون باندې کېږي هغه دا ده چې دا علني نه شو، مګر د یو هیواد په سطحه باندې یو تړون د یو بل هیواد سره ترسره کېږي. اما اصول په افغانستان کې د دغسې قوانینو او د دغسې په ډېرې بخنې سره دغسې معاهداتو دا ده چې کله دغسې معاهدات د بل هیواد سره لاسلیک کېږي نو هغه بیا په افغانستان کې ډېره پر لویه جرګه راغوښتل کېږي چې د ټول ملت رایه پکې واخیستل شي. اما دا تړون نه علني شو، نه لویه جرګه راغوښتل شوله، او نه تر اوسه په هغه ډول باندې چې خلک ورته د شک په سترګه ګوري خلکو ته ښکاره نه شو چې د دغې تړون په اساس باندې فکر کوي. لا هم داسې مهم اثر چې پټ دي په دغه تړون کې؟ ځینې برخې دي چې پټې دي تر اوسه، نه د طالبانو مشران دا واضح کوي خلکو ته او نه امریکایان. یعنی ځینې وعدې شاید یو بل سره ستاسې برداشت دی کوم داسې مسئله چې لا هم پټ دي او څرګندېږي نه رسنۍ ته پواکې نه ورکول کېږي یا ولس ته په اختیار کې نه ورکول کېږي؟ ځینې خبرې چې په رسنیو کې کته پورته په هغه وخت کې به کېدلې هغه دا و چې طالبانو د امریکایانو سره دوه اجراوي تړونونه کړي دي چې هغه پټ دي، لا نه دي علني شوي. نو کېدای شي د هغه په اساس باندې طالبانو د امریکایانو سره ځینې نورې ژمنې کړي یا امریکایانو د طالبانو سره کړي، مثلا د دولت یا طالبان حکومت واک ته رسول، شاید دا یو پټ تړون په اساس باندې شوي. اما هغه و چې امریکایان راغله او طالبان چې دی واک ته ورسول او په کابل باندې سیاسي او نظامي قدرت ورکړه. همداشان د طالبانو اړیکې د نورو هیوادونو سره په هغه ډول چې په قاطی ډول باندې د نورو هیوادونو سره ونه لري، مګر دوی ته اجازه ورکړل شوې، اختیار ورکړل شوی دی که وغواړي د کوم هیواد سره اړیکې جوړې کړي د کوم سره منه کوو. خلاص بیا هم تاسو راغلو استاد محترم، یو مسله چې رښتیا هم ډېره مهمه ده، تړون یوه برخه چې هغه ډېره مهمه هغه د بین الافغاني مذاکراتو بحث و، په هغه وخت کې د جمهوریت نظام و، دا ویل شوي چې تقریبا بیا به دواړو خواوې سره بحث کوي، خو متاسفانه هغه بحث نیمګړی پاتې شو او پایله دا شوه چې اسلامي امارت لا هم نړۍ سره رسمي تعاملات نه لري او مختلف فشارونو سره مخ دی. ستاسې برداشت د بین الافغاني خبرې ولې ناکامې شوې، ولې ونه شوې په هغه وخت؟ زه به یو دوه خبرې دې نه وړاندې به وکړم. لکه ورور چې دې ته اشاره وکړه چې داسې څه شته دی چې هغه پټ دي، خو د افغانستان اسلامي امارت د وایندویانو د خولې خبره ده چې هغوی ویلې چې په تړون کې داسې شی نشته چې هغه موږ پټ کړی وي. ټول تړون په واضح ټکو شوی دی او د دغه تړون د مخې موږ په سلو کې سل فیصده دا تړون عملي کړی دی. زه وایم چې په تړون کې به ستونزه موجوده وي، ځکه کله چې دغه تړون لاسلیک شو امریکایي وویل چې
مونږ به بمبار نه کوو، شپنی عملیات به نه کوو، دا به نه کوو، دا به نه کوو. د جمهوریت د پوز په مرسته باندې، مرسته سره کله چې طالبانو به په ځینو پوځي ځایونو باندې حملې کولې، امریکایانو به د شپې چاپې غورځولې او بمبار به هم کوو په کراتو کراتو. د افغانستان اسلامي امارت د وایندوی ښاغلي ذبیح‌الله مجاهد لخري دا ما اورېدلي وو چې دوی د دې توافق د برخ نه سرغړونه کوي. اوس خبره په دې کې ده چې ځینې خلک دا وایي چې ولې بین الافغاني خبرو کې ټکنۍ شوې، ولې ترسره نه شوې. بل اسلامي امارت هم دا وایي چې دغه تړون چې کېده تړون ټولې برخې عملي شوې، یوازې په همدغه برخه کې دوی ونه شو کړی چې دغه برخه عملي کړي چې هغه د بین الافغاني خبرو برخه وه. په ټوله کې د جمهوریت د نظام په اصطلاح باندې د سقوط مسله رامنځته شوه. پلان دا و چې یو انتقالي حالت رامنځته شي او دغه نظام انتقالي حالت ته لاړ شي. همداسې آتس هم داسې ویل کېده چې باید همداسې وشي، خو ولې دا کار ترسره شو؟ تاسو فکر وکړئ د افغانستان اسلامي امارت د واکمنانو په دوحه کې د هغې د ګډون کوونکو د برخوالو او د افغانستان د برخوالو ډېر زیات توپیر سره موجود و. دا خبره په کراتو کراتو نورو خلکو هم کړې ده. زه دا هم تکراروومه چې د عطا محمد د بلخ والي زوی د دوحې د تړون د دوحې د خبرو د طالبان سره په دوحه کې د خبرو یو غړی و، مارشال دوستم زوی یو غړی و. خو زه فکر کوم چې د دوی د پوهې کچه به دومره نه وه چې دوی دغه وخت جمهوریت د مصلحت له مخې داسې اشخاص و افراد یې لیږلي وې چې هلته دوی د طالبانو سره د میز تر شا کینی او د دوی سره خبرې او اترې وکړي. زما په آن باندې که چیرته په هماغه مهال چې کله بین الافغاني خبرې پیل شوې، خلکو حتی دې ته د شک په سترګه کتل چې گویا دا بین الافغاني خبرې به ترسره نه شي، خو طالبانو کومه ژمنه چې د دوحې په تړون کې کړې وه او په دوحه کې کړې وه چې موږ به بین الافغاني خبرې پیلوو، هلته ځینې ستونزې د واکمنۍ تر وروستۍ شېبې پورې رامنځته شولې. کله چې د افغانستان اسلامي امارات 211 ولسوالۍ ونیولې او د 11 ولایتونو نه خبره سیوا شوله، دلته هغه واکمنان چې په جمهوریت کې موجود و او دلته شتون درلوده، دوی لا د مخه لا د دې د طالبانو د راتګ د مخه دوه میاشتې د مخه حتی خبرونه راپورونه ورکړ شوي وو چې په هوایي ډګر کې د دوی په میلیونونو پیسې ونیول شولې. دوی هماغه وخت دوه میاشتې مخکې د دې طالبانو د راتګ نه، د افغانستان اسلامي امارت د راتګ نه، دوی خپلې سرمایې او خپل هغه مهم کسان چې په افغانستان کې موجود و دوی یا ترکیې ته لاړل او یا نور هیوادونو ته پناه وړه، او ځینې د ګوتو په شمار باندې کسان دلته پاتې شول. کله چې د ګوتو په شمار کسان پاتې شول، نو زما په فکر باندې چې هماغه کسان چې په دوحه کې د دوی سره په بین الافغاني خبرو باندې بوخت و، فکر کوم چې د ګوتو په شمار کسان د دوحې د خبرو او مذاکراتو پاتې و، نور باقي غړي تور څه په قطر کې ځانونه غیب کړي او څه په نورو هیوادونو ته لا د مخه تللي وو او قطر دفتر یې لا پرېښي. دغه بېاعتمادي استاده ولې پیدا شوه؟ امریکا تقریبا 40 کاله حضور درلود، غذاف مصارف په افغانستان کې وکړ او هغوی داسې غوښتل چې په داسې یو نیکنامۍ سره لاړ شي چې دلته دوه اړخیزه سوله هم رامنځته کېږي، او بالاخره جمهوریت او امارت او هغه 40 کاله قربانۍ چې هغوی خپل ولس ته خبره کوله چې د جمهوریت دپاره او د بیان د ازادۍ دپاره او یا د ښځو د حقونو دپاره قربانۍ ورکړي، هغه لا هم په افغانستان کې خوندي دي. هغسې ونه شو. هغې دپاره خو دا یو لویه لاسته راوړنه وه چې خپل د خوښې حکومت یې دلته جوړ کړی و. خو د افغانستان اسلامي امارت ته دا خو امریکایانو غربیان دلته یرغل یې کړی او دلته جهاد فرض و، دوی ټوپک په لاس اخیستې او د کفارو سره جنګېدلي دي، او دوی دا سپېڅلی کار و زموږ دپاره. زموږ دپاره ویاړو چې امریکایان هم په ګونډو کړو وتښتېدل، خو د امریکایانو لپاره دا د ویاړ خبره وه چې دوی په سولامیزه شکل سره ووځي. په تړون کې ځینې مهمې نقطې پکې موجودې وې. ویلو چې د شپې بمبار به نه کوئ، بمبار به نه کوئ، د شپې چاپې به نه غورځوئ. امریکایانو په کراتو کراتو ډېرو مخې په کراتو کراتو همې بمبار کړی دی او همې چاپې غورځولې دي. کله چې د دوحې تړون لاسلیک شو، ویل چې 15,000 بندیان به تاسو بې قید و شرط تر 6,000 بندیانو به زموږ
ازادوي دوی هم د افغانستان حکومت د طالبانو بی باوری د افغان حکومت باندې د امدینه پیدا پیل شو چې کله وی ویل چې 15000 شپږزره بندیان زمنګ تاسو به پرې دی دوی لوی جرګه جوړه کړه استرالی لوی جرګه جوړه کړه تر څو پورې د خلکو رائے واخلي خلکو رائے ورکړي چې دا بندیان خوش کړي به په دوم پړاو کې چې دوی وزره بندیان نور اله لرل چې باید د دوه د تړون په اساس باندې خوش شي افغان حکومت دلته مخالفت وکړي تابان چې یو څوک مذاکرات کوي مخکې دلته مونږ ویلو یو څه ورکړه او څه واخله که چیرې د هغه وخت حکومت دغه نقطو ته دغه سیاسونو دغه خبرو ته توجه کړې وی زه فکر کوم چې نه به مونږ سره مونږ به د ستونزو سره لاسو ګرېوان شوي وی او نه به داسې دغه ځینې ستونزې چې اوس راولاړې شوي وي نه به د دې سره لاسو ګرېوان شوي وی زه د هغه وخت حکومت په دې اړه باندې ګرم بولم نه مننه کوم خالد صاحب مهمه مسله دا ده چې افغانانو تقریبا په شل کاله قربانیو کې خپل ډیر ارزښتونه د لاسه ورکړل بلاخره ازادي ترلاسه کړه او دغه تړون لاسلیک شو نن یو نظام واکمن دی چې هغه اسلامي نظام دی په افغانستان واکمن دی په ټوله کې دا کار نه وشو یو څه چې ډیر مهم دی د افغانستان د بقا مسله ده چې هغه اقتصاد دی او هغه بیا رغونه ده او هغه په ټوله کې د نړۍ سره رسمي تعاملات دي ولې لا هم دغه تړون چې د نړۍ د یو زبرځواک هېواد سره ترسره کیږي اوس مخکې ما اشاره وکړه ښاغلي ملا عبدالغني برادر ویلي چې امریکا په دغه تړون کې خپل هم پاتې راغلې ده د نړۍ نور هېوادونه هم هڅوي چې افغانستان سره تعاملونه کوي څه کول پکار دي چې موږ د خپلو هغه ارزښتونو ده چې په قربانۍ ترلاسه شوي دي ننګه وکړو بالاخره خپل هېواد په خود رو یو خپلواک هېواد په توګه ځان نړۍ ته وښیو ګورې د ارزښتونو او ګټو منافعو څخه چې په تېرو شلو کلونو کې افغان دولت او بخې افغان ولس بې درېغه قربانۍ ورکړلې کورونه پکې د خلکو وران شول ویجاړ شول بې پلاره بچي یتیمان کونډې رنډې په دې باندې د افغانستان د ټولو ځایونو کوسي ډکې شولې ما دا د یوې ډېرې لویې غمیزې په توګه د دغې جګړې څخه موږ ته میراثونه دي چې پاتې ما د اوسني دولت مسؤلیت ده مکلفیت ده چې د افغانستان د خلکو اقتصادي ستونزې حل کړي خپل سیاسي مشکل په ملي کچه حل کړي خپل سیاسي مشکل په خارجي سطحه د ټولې نړۍ سره حل کړي دوی مسؤلیت لري دوی اوس د ملک مشران دي واکداران دي دوی ته مسؤلیت راجع دی اما که غنی عبدالغنی برادر چې کومه خبره کوي دا خو صحیح ده دا مثال د ځان د خلاصېدو دپاره یا د ملت دپاره چې هغه د ملت احساسات د دوی په وړاندې باندې چې کوم هغه حساسیتونه د دوی په وړاندې باندې مخالف دي د هغه د کمښت دپاره باید ځینې دا خبرې کوي اما دا د اوسني فعلي حکومت دا مسؤلیت ده چې باید ادای کړي مثلا موږ په داخلي سیاست کې زیات مشکلات لرو مثلا د انجونو مکاتب دي پوهنتونونه دي تعلیمي او تحصیلي برخه ده د کار برخه ده نور د بشري حقوقو ځینې مسایل شته ده چې فعلي حکومت هغه ته رسیدګي وکړي د خپل ملي سیاست او د خپل داخلي سیاست هغه برخې چې کولی شي چې دوی په داخل کې ورباندې ځان قوي کړي غښتلی کړي باید دا ترسره کړي د ملي ارزښتونو په برخه کې د ملي بنسټونو د پیاوړتیا په برخه کې چې له بده بخته زموږ ملي ارزښتونه او ملي بنسټونه دغه ټول هر څه په تحول او بدلون سره یو څه زیانمن شول ځینې د منځه ولاړل ختم شول د ده د رغولو دپاره او د بیا را جوړېدلو دپاره اوسنی حکومت مسؤلیت لري دا ځینې سیاسي مشکلات د هر هر یو هېواد یادولی شو خالد صاحب چې مثلا زموږ د ملي ارزښتونو نه په اوس مهال کې اړتیا دا وي چې یا احیا شي یا په اصطلاح باندې له منځه تللې بېرته ترمیم شي او بالاخره د ولس راټولولو لپاره په ګام واخیستل شي ګورې په ملي بنسټونو کې زموږ د دفاع او د داخله وزارت د استخباراتو د لوی ریاست هغه په کارپوی خلک هغه چې د هېواد ته ژمن خلک وو یو ځل بیا باید هغه راټول شي او بیرته دغه ملي بنسټونه منسجم او منظم شي ځکه دار په تحول کې له منځه ختم شو د بېخه ونړېدل موږ دغه خپل ملي بنسټونه د لاسه ورکړه په دویم قدم کې چې ملي ارزښتونه دي مثلا د افغانستان د خلکو هغه غوښتنه چې د ډېری افغانانو د اوسني او فعلي حکومت څخه دا ده چې هغه د ملي بیرغ د ملي نښان موضوع ده چې تر ډېر افغانان د طالبانو د حکومت څخه په دغه ناراضه دي چې هغه بیرغ چې سل کلونه یا د سل کلونو زیات د دغې خاورې او د دې خلکو د ملي بیرغ په توګه و هغه لرې شوی دی او په اصطلاح کې یو څوک د هغه پالنه کوي هغه چې دا
ما شکنجه کیږي تهدیدیږي دغه د ملي ارزښتونو ځینې نورې بیلګې هم شته. اما په لویه کې چې دا فعلي حکومت باید په کارپوه خلک راولي، هغه ځان سره کینی، هغه ته په حکومت کې برخه ورکړي، ونډه ورکړي، خپله د حکومت لمنه پراخه کړي، خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. یوازې په وعدو او خبرو باندې هیڅ نه کیږي. هغه که تېر د جمهوریت نظام خلکو کوله عام دروغجن ثابت شو خلکو ته، و د نن حالت وګورئ چې ټول در په در او د نړۍ هیوادونه ورباندې ډک شول او در په در په نوره نړۍ کې ګرځي. اما د اسلامي امارت د مشرانو دا یو دیني او ملي وجیبه ده چې هغه ستونزې او کړاوونه چې اوسنی افغان ولس ورسره مخ دی، دې ته باید د پایټکه کېږدي، دې ته یو حل لاره راوباسي. ګورئ هغه صحیح ده چې یو څه به د یو چا په فکر او مزاج باندې برابر نه اوسي، اما دغه ستا فکر او مزاج به د ټولو خلکو دپاره د منلو وړ نه اوسي. نو ته به هر څه د خپل فکر د خپل نظر مطابق نه جوړه، هغه څه چې هغه باندې د دې هیواد بقا ولاړه وي، هغه باندې چې دغه اسلامي ټولنه راټولېدلی شي، هغه چې ګورئ اوس د ټولې اسلامي نړۍ د مظلومو مسلمانانو هغه سترګې یوازې افغانستان ته دي. د هغوی په اند باندې او زموږ په اند باندې چې موږ الحمدلله د دغسې یو نظام نه برخمن یو، د هغوی هیلې افغانانو ته دي چې په دلته یو اسلامي نظام رامنځته شوی، د ده په قوي کېدو او د غښتلي کېدو سره به زموږ پوښتنه هم د هغه کفارو یهودو څخه چې زموږ د هغوی څخه ټول حقوق اخیستي او سلب کړي دي، د هغه پوښتنه ترینه وکړي. نو د دې دپاره د اسلامي امارت باید یوازې دا مسؤلیت ونه ګڼي چې دوی د افغانستان د خلکو د مشرۍ او د افغانستان د خلکو باندې د واک چلېدو دپاره راغلي. نه، تاسو د ټولې اسلامي نړۍ د خلکو د یو غمخوار په توګه، د یو مسلمان رور په توګه باندې باید تاسو به د نړۍ د نورو هیوادونو د مسلمانانو لاسنیوی کوئ. نو تاسو ته د دې اوسني فعلي حکومت ته ډېر لوی لوی مسؤلیتونه ور په غاړه دي. الله جل جلاله دوی وکړي چې د دې مسؤلیتونو د اجرا په برخه کې دوی پوتلي ګامونه واخلي او د دوی هغه راتګ د افغانانو لپاره د خوشخبری او د افغانانو د خیرازۍ پیلامه اوسي. یو ځل بیا ټول افغان ملت ته د دغې سترې بریا او د تاریخي ورځې تبریکي وایم. نړیوالنه کو ښاغلی استاد وفي الله خالد همدارنګه ښاغلی استاد راز محمد فیضل، تاسو مننه شکر ګانو نړیوالنه کو د شارپ ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو د آواز موسنۍ خپرونه راتلونکي بل نوي خپرونه چې بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر کو. تاسو په لوی متعال څښتن تعالی سپارو خوشحاله سوکاله اوسئ. الله مو مل شي. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.